बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नननी वीडियो चे दा दी मुतालिक ता चे एफएससी मेडिकल टेक्नोलॉजी सशे दी महकिमा परिवानी खबर कड़ वे चे एफएससी मेडिकल टेक्नोलॉजी सशे दी एफएससी मेडिकल टेक्नोलॉजी दा द संचे एफएससी प्री मेडिकल और इंजीनियरिंग दे दगा शांता एफएससी मेडिकल टेक्नोलॉजी दा دا یو نیو گروپ تے دا فیڈرل بورڈ ندا کی گی اسلام آباد چکم فیڈرل بورڈ دے ددی خپل جدا یو ونگ تے ٹیکنیکل ونگ دے اور ٹیکنیکل گروپ تے ددی خپل کنٹرولر دا اور دی دا ٹیکنیکل پروگرامون کے فیڈرل بورڈ پاکستان کی سونا بورڈز دی پشاور بورڈ دے مردان دے سوا ملکن دے سواد بورڈ دے ڈی خان ددے ٹولو فادر آف دا بورڈ دے دا حغی مطابق حغی تدا اختیار حاصل دے چیر حغی مختلف پروگرامز شروع کئی فیڈرل بورڈ چے دے حغی پا دے وانے ڈیر زیاد کار مخ کی ہم کڑے دے او اسے دا فیڈرل بورڈ چے کم چیرمین سے دے محترم قیسر علف سے آغا پا دے وانے ڈیر زیاد کارو کو ڈیر دڑنے پہ کارو او دا غی سره چې کوم د فیڈرل بورډ کنټرولر دی ډاکټر بشیر خان یوسفزئی او دا غی ټیکنیکل کنټرولر چې دا میډم شفق چې دا غی په دې باندې ډیر کار کوي او ډیر مهنت سره په کار کوي نو موږ اوس فیڈرل بورډ سره المدینه انسټیټیوټ آف میډیکل ساينسز په خیبر پختونخوا کې واحد وړومبۍ اداره ده چې دا رجسٹر شوې ده دا ایف سی میډیکل ټیکنالوجیز پنجاب او سندھ کی دڑیر وقت نہ چلی گی خو بدقسمتی نا زمنگا خیبر پختونخوا کی چدا کل منگا شروع کولا نو پدی کے ڈیر زیاد مسائل ہم دی پا خیبر پختونخوا کی لگا دا پا 2010 کی منگ سٹارٹ کرلا منگا پشاور بورڈ سرو کو بیا پشاور بورڈ او ملکان بورڈ سواد بورڈ دا لکه بند کړی دا اوس موږ د پشاور بورډ سره موږ یو او هغه پری میډیکل انجینیرینګ په دې پروګرامونو کې فیډرل بورډ نه ایف سی میډیکل ټیکنالوژیز کې د ایف سی میډیکل ټیکنالوژیز ابتدا چې دا د 1987 نه شوې ده او بیا 2005 کې په دې باندې کار شوی دی او شپک ټیکنالوژي رومبئی کې صرف ایف سی لیبارٹری چې دا هغې سٹارٹ کړې وه او نیشنل انسټیټیوټ آف ہیلتھ کې یو کالج دی کالج آف میڈیکل ټیکنالوجیز هغې به دا کوله بیا د هغې نه پس بیا دا پیمس یو اداره ده اوس ماشاء الله ډېر زیات ادارو په دې باندې کار شروع کړی دی د ایف سی میڈیکل ټیکنالوجی پیدا دی چې ایف سی هم وشي او ټیکنالوجی هم وشي د دې تعلیم هم دی هنر هم دی روزګار هم دی تعلیم هم دی او دا د یو ورځ خلکو دپاره دي چې ډېر مالداره نه وي غریبانان خلک وي هغه په دې کې ایډمیشن کولی شي او دا د دې دونه فایدې دي چې صحه دې نشته دی لکه کم خلک داسې وي چې یاره زه ماشوم باندې میټرک وکړم او د میټرک نه پس به هغه ایف سی کې او د هغې نه پس به هغه میډیکل کالج ته وځي نو زه هغې ته دا وایم چې دا یو ډېر اسانه او شارټ کټ لاره ده او چې کومو ماشومانو میټرک کړی او هغه دې لاین طرف ته راشي نو مخکې ډېر زیات تلی شي په دې کې د دې کوم سلیبس چې دی دا د کریکولم وینګ نه اپروډ دی لاول زه تاسو ته په دې خبرو کوم چې یاره د دې سلیبس کې څه څه دي د دې کوم سلیبس چې دی دا د منسٹری آف ایجوکیشن کریکولم ونگ نه دا اپروډ دی منظور شده دی د دې کوم سلیبس چې دی دا ډېر پوه خلکو جوړ کړی دی زیات پکې ډاکټرز دي او ډېر سینیئر ډاکټرز دي هغې دا جوړ کړی دی بل دې کې داسې څه دی جاګر دي ته دا کتلي دي چې یاره پردر په دې کې څه فایدې کېږي په فرسټ ایئر کې سم چې عام پری میډیکل کې انګلیش اردو اسلامیت دی عمدہ شانت په دې کې انګلیش اردو او اسلامیت په دې یو یو ټیکنالوژي باندې زه تاسو ته خبرې کول غواړم
فرسٹ آف آل لمبے چدا آگا ایف ایس سی سرجیکل، ایف ایس سی سرجیکل کی فرسٹ ایئر کی انگلش اردو اسلامیات او دا فزکس کیمسٹری پدے والے پدی کی بیسک میڈیکل سائنس ہوتا ہوئی آگا اناٹمی اینڈ فزیالوجی، اپلائڈ سائنس جو ہوتا ہوئی آگا فزکس او کیمسٹری دا ڈیرا شارٹ کڑی دا او دریم آخری سبجیکٹ چ دے آگا ددی سرجیکل ٹیکنیکس دا معشوم چکل فرسٹ ایئر ہوئی او سیکنڈ ایئر تزی ددی نمک کے بدے ہاسپٹل کے پریکٹیکل کئی او سیکنڈ چ دے پروموٹ شی نبیا بدتا دا سیکنڈ ایئر انگلش اردو او پاک سٹڈی او پدی کی با پبلک ہیلپ او فرسٹ ایڈ کمپیوٹر پبلک ہیلتھ او فرسٹ ایڈ دا بیو پیپری کمپیوٹر او پیشنٹ سیفٹی دا بل پیپری او ام دا سرجیکل ٹیکنیکس بوئی دا معشوم چکل ایف ایس سی سرجیکل او کی نمخ کی دا تڑیر لاری کولاوی دے بی ایس نرسنگ تتلیشی بی ایس کیمسٹری تتلیشی بی ایس مائکرو بایولوجی تتلیشی بایو کیمسٹری تتلیشی او که فرض کدا غریب وی مخ کی تگ نہ گواڑی تلے نشی نو دے خپل گورنمنٹ جاب ہم کولے شی یا چت یو میڈیکل سینٹر یا سرجیکل سینٹر کی ایز اے سرجیکل ٹیکنالوجسٹ ڈیوٹی کولے شی دی کی کم سب دی کی سخو دے لگی پس سرجیکل کی دا آپریشن تھیٹر متعلق ٹول معلومات وی چی مریض با سنگ با داغا آپریشن کی دہاغی حفاظتی تدابیر او پا مختلف آپریشن ہونو کی مختلف اوزار استعمالی گی اگر دیز دا کی دا دی سرا سرا کتا سو گو رئی نو زیادی بیماری دا آپریشن تھیٹر دا وجہ نہ ہو رہی گی مثلا ہیپاٹائٹس بی ہیپاٹائٹس سی دا دین علاوہ خدا نخواستہ ایڈزم چے کلا سرجیکل ٹیکنالوجیس یا او ٹی اے کوالیفائڈ نہیں او غا پدی باندی نہ پوئی گی نو دا انفیکشن ہو رہی دیش دا دی رہ سلیبس دا دونا خپلے جوڑ شوے دے چے پدی کی اڑمبانی ٹاپکس چی دی آگا مائکرو بایولوجی یعنی جراثیم وائرس بیکٹیریا دا دی متعلق تے او سٹرلائزیشن یعنی صفائی بپکم حکم ترقی کی نو دا ٹول ٹیکنیکس چی دی دا پا ایف ایس سی سرجیکل ٹیکنالوجی کی چھوی دا شانتا دویم کم ٹیکنالوجی چی دا آگا ایف ایس سی ڈینٹل دا ایف ایس سی ڈینٹل کی دا دی سلیبس دے ایف ایس سی ڈینٹل سلیبس دا دے چھ پا دی کی انگلش اردو اسلامیات پا فرسٹ ایئر کی دی بیسک سائنس اناٹومی فزیالوجی اپلائڈ سائنس فزکس کیمسٹری او ڈینٹل ٹیکنیکس اناٹومی فزیالوجی دا دے چھ دا دا مختلف باڈی پارٹس فنکشن دا غی نمونہ او پا دی کی فزکس کیمسٹری صرف دا 50 نمبر دا آغا کمبائن کرے دا ڈیر فزکس او کیمسٹری ہاغا فزکس او کیمسٹری پکی دا چی آغا دا ڈینٹل سرا ریلیٹڈ او پدی کی دا ڈینٹل آخرے کم پیپر چی دا آغا ڈینٹل ٹیکنیکس تھی ڈینٹل ٹیکنیکس چی دی آغی کی لکا دا غاخون متعلق ٹول سٹڈی دا داغی اناٹمی دا داغی فیزیالوجی دا داغی ڈیزیز دی بیا چی پارٹ ٹو تا فرسٹ ایئر دیکھے نا دا معشوم با داول ہاسپٹل کی پر ڈینٹل ڈپارٹمنٹ کی ٹریننگ ہو کی دائی نفس پہ ایگزیم اور کی اور چھ سیکنڈ تک پروموٹ شی نبیا با انگلش اردو او پاک سٹڈی ہوئی او دا شانتا فرسٹ ایڈ او پبلک ہیلتھ او سبجیکٹ دا با ہوئی فرسٹ ایڈ دارے چھ فرسٹ کم ایمرجنسی کی ٹریٹمنٹ داغی منیجمنٹ او پبلک ہیلتھ مطلب پدی کے ٹو دا صفائی متعلق خبریں او کمپیوٹر پیشنٹ سیفٹی دام دا مریض سرا ریلیٹڈ دی او اخیرے کے وہ ڈینٹل ٹیکنیکس پارٹ ٹو پدی کے دا غاخنو دا مرضون متعلق
د هغې لکه مثلا آر سی ټي به څنګه غاښونه به څنګه صفا کړي، غاښ به څنګه وباسي، د غاښ د ویستو نه مخکې به د مریض چې دی کم کم ټیسټونه کول غواړي، لکه بلډ شوګر به کول غواړي، بی ایس سی وی به کول غواړي، د هغه بلډ پریشر به چک کوي، که فرض کړه د هغه بلیډنګ نه ودرېږي نو بی ټی سی ټي ټیسټ به کوي. دا ټولې طریقې چې دي دا په ایف سی ډینټل پارټ ټو کې وي، او په دې کې بیا د اگزیم ورکي. خو که فرض کړه دا باقاعده د خیبر پختونخوا په سرویس سټرکچر کې شامل کړی شوې ده، چا چې شامل کړی شوې الله دې ورته ډېر عمر او اجر ورکړي. او که فرض کړه دا ماشوم مخکې بی ایس ډینټل کوي نو هم کولی شي او خپل لاین که چینج کوي، لکه بی ای ته دي یا بی ایس کیمستري کوي، هر لاین ته تتلی شي. نو زیات په دې کې مونږ د دې فائدې دا دي چې په دې کې زنانه جینکې راتلی شي او هغه په خپل کور کې دننه په حیا عزت باندې خپل یو کلینک چلولی شي. زمونږ د دې ویډیو مقصد صرف دا دی چې زمونږ سوسایټي خلکو ته نه ګوري، مطلب دا دی چې مونږ بهر دنیا فالو نه کړو، مونږ پنجاب او سندھ فالو نه کړو، چې مونږ خپل دونه هنرمن شو چې مونږ زده کړو کو د دې قوم خدمت وکړو. دغه شانتا دی کې بل کومه ټیکنالوژي چې دا درېمه نو هغه ایف ایس سی لیبارټری ده. ایف ایس سی لیبارټری په دې کې سبجیکټ کوم دي؟ په دې کې په فرسٹ ایئر کې انګلیش، اردو، اسلامیات او یو پیپر پکې دی بیسک ساينس، هغه اناټومي او مایکرو ټیکنیکس. دویم پیپر پکې دی ایلیمنٹری کیمسٹری او کیمیکل پیتھالوجی. دریم پکې دی مایکرو بایولوجی. په دې یو زه تاسو خبرې کوم، اناټومي خو لکه ټول باډي پارټس نمونه، او مایکرو ټیکنیکس چې دي دا د کینسر د پاره چې کوم ټیسټونه کیږي، سلایډ جوړیږي، بایوپسي، د هغې هغه ټول اناټومي او فیزیالوجي ده. دویم کوم پیپر چې دی نو هغه کیمیکل پیتھالوجی او سیرالوجی. کیمیکل پیتھالوجی دی ته وایي چې مطلب بلڈ شوګر ٹیسٹ بسنگ کے، یورین بسنگ کے، یوریا بسنگ کے، کریٹنین بسنگ کے، لیفٹ پروفائل ٹیسٹ بسنگ کے، دا پدی کی. او سیرالوجی چې دا پدی کی بلا ٹیسٹونه دی، پریگننسی ٹیسٹ بسنگ کے، وڈال یو ٹیسٹ دا میادی تبی دا پارے کی، لیکن مطلب دا یو خپل یو ڈیپارٹمنٹ تے پدی کی پائی کی دا کی گی. او دریم پیپر چې دا غا مایکرو بایولوجی. نو مایکرو بایولوجی کی فردر کلاسیفیکیشن دی کی وائرس او بیکٹیریا او ټولې خبرې پدی کی دی. دا ماشوم چې دی په فرسٹ ایئر کې چې دی اگزیم ورکي، نو په خپل لیب کې به ګورنمنٹ هاسپټل کې یا پرائیویټ سیکٹر کې به لیب کې پریکټیکل وکړي، او د هغې نه پس به چې سیکنډ ته پروموټ شي نو دی به هغه کمپلسری سبجیکټ بیا هم وي، انګلش، اردو، پاک سټڈی او هیماتولوجي او بلڈ بینکنگ به د یو پیپر وي. هیماتولوجي او بلڈ بینکنگ به د یو پیپر وي. د دې نه علاوه کیمیکل پیتھالوجی دا به سر بل وي، او د دې سره سره به د مایکرو بایولوجی بل وي. یعنی په دې کې کمپلیټ لیب چې دی هغه په دې کې شامل دی. کم ماشوم چې ایف ایس سی لیبارټری ټیکنالوجی وکړي نو دته برانچز ډېر کھلو شي. دی بی ایس لیبارټری کولی شي ایس ایس وی ډیگری کم تھری ایئر چې دا بی ایس سی یا اے ڈی پی یا ایس ایس وی ڈگری هغه دا کولی شي، مایکرو بایولوجی طرف تتلی شي، بایو کیمسٹری طرف تتلی شي، بایو ټیکنالوجی طرف تتلی شي. تاسو یقین وکړئ دا دونه ښه لاین دی چې زمونږ په خیبر پختونخوا کې زما په خیال باندې د ایم بی بی ایس لیول به هیماتولوجسٹ وي، خو بی ایس هیماتولوجسٹ کم دي. نو سټوډنټ ته پکار دا دی چې دې لاین ته راشي. زیات دا ډېر انټرسټنګ لاین دی، راته غواړی نو چا چې میٹرک سائنس کړی یو هغه دې ته راتلی شي. د ایف ایس سی درې ټیکنالوجیز دي چې دي دا تاسو ته ما ایکسپلین کړ. د دې ته الکان هم راتلی شي، جینکې هم راتلی شي، ایڈمیشن پکې کولی شي، او د دې اهلیت چې دی هغه میٹرک سائنس ته 45% مارکس دي. تاسو چې کب نږدې کالج او د فیڈرل بورډ سره رجسٹرډ یا هغه تاسو تلی شي، هلته ایڈمیشن کولی شي. ضروری نه چې تاسو المدینه انسټیټیوټ آف میڈیکل سائنسز ته راشي. تاسو چې نږدې په اسلام آباد کې، که په سوات کې، په هر دی کې چې کوم نږدې اداره
تاسو هغې ته تللی شي. نور د رهنمایي دپاره تاسو ته څه پکار وي موږ ته په کمنټس کې ویلی شي. درې ټیکنالوجیز باندې ما نن خبر وکړي انشاءالله کم نور درې ټیکنالوجیز چې دي هغې باندې په بله ویډیو کې زه خبرې اترې کوم. کمنټس کې کوئ نو پازیټیو کمنټس وکړي چې زموږ قوم به څنګه ترقی کوي. نیگیټیو کمنټس چې دي نو زموږ خوشحالول خو نه دي خو به هر حال معاشرې ته نیگیټیو امپیکټ ځي. په آخره کې به ته دا یو خبره وکړم چې په دې خبره عمل وکړي چې په انګرېزۍ کې یو خبره ده چې لو مینټیلیټی پیپل ډسکس ادرس او های مینټیلی پیپل ډسکس آیډیاز. مطلب دا دی چې چا ذهن کمزوري ذهن خالی نو دا به نور خلک ډسکس کوي. پلانې بار ملکی هغه خیلات ته لاړ دیخوا لاړ دیخوا لاړ پیسې وګټلې هغې ټیکنالوجي دې طرح ته لاړ. دا به د لو مینټیلیټی او های مینټیلی پیپل مینټیلیټی پیپل چې دي کوم خلک چې دي هغه آیډیاز هغه سوچ کوي چې د قوم دپاره څه وکړم د ځان دپاره څه وکړم د خپل خاندان دپاره څه وکړم. نو چې څومره سټوډنټ دي ستاسو دور چې دی دا د سیاست یا د نورو خبرو نه دی خپل ایجوکیشن طرف ته توجه ورکړئ او خپل مور پلار خیال وساتئ د خپل ټیچر خیال وساتئ. چرته میخاد آباد اوسئ. د الله په امان.